د وحدت درنو کتونکو زه شاهین افریدی په دې وخت کې خصوصي خپرونې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته پته ده 3 ورځې وړاندې د پیښور په پولیس لاین یو جومات کې ځانمرګي برید شوی دی. د دې په شا څه لاملونه دي یا د دې په ترڅ کې چې کوم غبرګونونه راځي یا کم چې په عوامي خلکو کې کمې پوښتنې راپورته کیږي، نن به په دې موضوع باندې خبرې اترې کوو. په دې خپرونه کې موږ سره خبریالان ارشد مومند صاحب دی، دې سره خالد الرحمن هم دی. په دې مختلف اړخونه به تاسو ته وړاندې کوو او د دوی سره به خبرې اترې کوو. راځو خپلو میلمنو ته. ارشد مومند صاحب ډېره زیاته مننه. څنګه د ترخګرۍ چې کوم پیښې دي په نږدې ورځو کې هغې کې زیاتوالی راغلی دی او ظاهره خبره ده چې کوم عوامي خلک دي یا کوم سیاستمداران دي د دې چې کوم اوسیدونکي دي د خیبر پښتونخوا هغه یو ویره محسوسوي په دې کې ترخه راغلي خلکو کې. څه ګڼئ د دغه پیښې ته چې کوم په دې کې زیات شهادتونه شوي دي، خلک ټپیان شوي دي، څه خدشات یا ویره څرګندوي؟ تاسو څه نظر لرئ؟ ډېره مننه شهنشاه افریدي صاحب. خوشحاله اوسئ. شهنشاه افریدي صاحب، اول به زه تاسو ته دا ووایم چې په دې نږدې ورځو کې په خیبر پښتونخوا، بلوچستان، اسلام آباد دا 4م ځانمرګي برید دی. تاسو ته به یاد شي چې یو څو ورځې وړاندې په ضلع خیبر کې شوی و، هغه هم د پولیس په چوکۍ باندې شوی و. بیا په بلوچستان کې و، بیا په اسلام آباد کې هم یو ځانمرګي برید شوی و او 3 ورځې وړاندې چې کوم دی هغه په دې پولیس لاین کې چې کوم برید وشو ویل کېږي چې دا هم ځانمرګي برید و. نو که موږ وګورو په نږدې ورځو کې د امنیت وضع ډېره زیاته خرابه شوې ده. خو که موږ لږ شاته لاړ شو چې کله نه د اکتوبر په 28مه نیټه د پاکستان حکومت او د تحریک طالبان پاکستان د هغوی ترمنځ چې کوم اوربند او هغه اوربند ختم شو، نو د تحریک طالبان پاکستان لخوا د بریدونو لړۍ چې کوم ده هغه شروع شوه. خو په لومبي سر کې د هغې نوعیت چې کوم و هغه ډېر په معمولي توګه باندې و. هغې کې هدفي وژنې وې، هغې کې داسې نور ځایي مشران چې کوم و د هغوی په نښه کولو. خو دې برید سره دا ثابته شوه چې تحریک طالبان پاکستان چې کوم دي هغه د یو لوی برید کولو پلان هم لري. زه به تاسو ته یو خبره واضحه کوم. د دې برید ذمهواري تحریک طالبان پاکستان سنټرل چې کوم ویان دی هغې نه ده منلې، خو هم د هغې برخې چې کوم سربکیپ مومند دی هغوی د دې برید ذمهواري منلې ده او سربکیپ مومند نن سبا چې کوم دی هغه د جوب د سیمې د بلوچستان د هغې والي دی. نو موږ که دا وایو چې د تحریک طالبان پاکستان د دې ذمهواري منلې ده، نو د هغې مطلب به دا وي چې د هغې د برخې یو کمانډر دی او هغه په خپل سر دا ذمهواري اخیستې ده. دې سره دا هم خبرونه مخې ته راغلي چې کوم د دې سنټرل کوم کمان دی هغې تردید هم کړی دی، ویلي دي. دا څه تاثر ورکوي؟ ګوره شاهین افریدي صاحب، څنګه چې تاسو وویل چې د دې تردید راغلی دی، سنټرل چې کوم د دې ویان دی هغې ته د دې نه د لاتعلقۍ اظهار کړی دی. موږ وړاندې وختونو کې هم داسې کتلي دي چې هغې کې بریدونه شوي دي خو د هغې ذمهواري چا نه ده اخیستې. بیا به په دې 1300 وختونو کې چې کله به تحریک طالبان پاکستان هم ذمهواري وانه اخیسته، داعش یو داسې ډله را مخې ته راغلې وه چې هغې به ذمهواري اخیسته. خو د دې برید په لومبي سر کې بیا نه داعش ذمهواري اخیسته او نه تحریک طالبان پاکستان منله، خو د دې د دغه برخې چې کوم کمانډر دی د هغوی لخوا دا ذمهواري راله. نو دا وړاندې هم شوي دي چې بریدونه شوي دي او بیا چېرته یو فیکشن چې کوم دی هغې ذمهواري اخیستې ده. هغه موږ آرمي پبلیک سکول چې کومه واقعه وه هغې کې هم لیدلي وو. د در ادمخیل چې کوم ګروپ و، ګیدړ چې کوم ګروپ و هغې ذمهواري اخیستلې وه. سنټرل ټي ټي پي چې کوم ده د هغې ذمهواري نه وه اخیستې. نو دا وړاندې هم شوي دي او اوس هم شوي دي. دا تاثر پیدا کېدل چې ګینې د دې د ټي ټي پي خپل منځ کې اختلافات پیدا شوي دي. تر اوسه پورې زما په خیال دا خبره لا ډېره میچور نه ده. دا به راتلونکي وخت کې ثابتېږي چې آیا دغه اختلافات پیدا شوي دي نه دي پیدا شوي او د کوم نوعیت دي. که حکومت اړخ ته راشو نو کم په خیبر پښتونخوا کې کم کیرټیکر ګورنمنټ دی هغوی چې کله کابینه جوړه شوه ډومبی سټیپ یې دا و چې امنیت باندې ډېر زیات زور راوړی و. څه ګڼې د دوی دپاره دا څومره لوی چیلنج دی؟ بیا که موږ وفاقي حکومت ته وګورو نو دا هم ویل کېږي چې کوم د دې پخواني مشران دي د دې صوبې هغه دا تورونه لګوي چې دوی حکومت راغلی نو په دې کې زیاتوالی راغلی دی. دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟
شاهین صاحب زه به تاسو ته دا ووایم چې د کیرټیکر ګورنمنټ تاسو خبره وکړه نګران چې کوم حکومت دی د هغې خبره مو وکړه ګوره د هغې بنیادي منډیټ چې کوم دی هغه الیکشن کول دي د دې ذمهوارۍ کې دا دي د ترهګرۍ مخنیوی د پولیسو چې کوم کمی دي هغه پوره کول دا یو ډېر لوی سیټ اپ دی او دا ډېر زیات وخت غواړي په عین کې چې دوی څه کم وخت دی نو په دې کې دا ډېره ناممکنه ده چې دوی دغه کمی چې کم دی پوره کړي په تېرو حکومتونو دغه ذمهوارۍ پرېوځي نن هم چې کله دا واقعه وشوه یا د دې نه وړاندې موږ وکتل چې په پولیس ډي اس پي باندې یا دغه نورو ځایونو کې بریدونه وشو هغه وخت کې هم دا تنقید کېده چې تېر د پاکستان تحریک انصاف حکومت پولیس دومره نه دی پیاوړی کړی هغې ته وسلې نه دي ورکړي هغې ته تربیه نه ده ورکړې ځکه د ترهګرو خلاف چې کوم دی یا د وسلوالو خلاف چې کوم دغه مقابله د دوی په سمه توګه باندې نشي کولی خو زه به تاسو ته یو خبره واضحه کړم نن زموږ د تیمور سلیم جګړه چې کوم پخوانی وزیر و هغې سره خبرې وشوې همدا پوښتنه مو ترې وکړه نو هغوی په جواب کې دا وویل چې دا د موجوده حکومت ناکامي ده او دوی صوبې ته وړاندې هم پیسې نه دي ورکړي څه 2.5 ارب روپۍ هغوی یادې کړې چې دا د صوبې وفاقي حکومت ته پاتې دي بلې دا وویلې چې د قبایلي ضلعو کومې پیسې دي هغه هم دوی ته نه دي ورکړل شوي او حکومت چې کوم دی هغه په سیاسي انجینیرنګ کې لګیا دی نو څنګه به دوی وکړی شي چې دوی د ترهګرو مقابله وکړي خو بیا هم نن د پاکستان چې کوم وزیر اعظم دی شهباز شریف هغوی دا خبره کړې ده چې د ان اف سی ایوارډ لاندې پاکستان ته خیبر پښتونخوا ته 470 بلیونه روپۍ ورکړل شوي دي او د هغې بنیادي استعمال چې به کم کېده هغه به د پولیسو په وسله د دوی په تربیه او د امنیت ټینګ ساتلو باندې کېده نو یو خوا مرکزي حکومت دغه دعوې کوي چې په تېرو د کال 2010 نه راپدې خوا موږ دومره پیسې ورکړي دي نو صوبایي حکومت بیا دغه دریځ خپلوي چې موږ ته په وخت پیسې نه دي راکړل شوي یقینا په دې مخکې هم خبرې کوو په همدې خپرونه کې خالد الرحمن تاسو طرف ته راځو چې کوم د ډېر ناوړې پیښه شوې ده د دې په ترڅ کې په خیبر پښتونخوا مختلف ځایونو کې غبرګونونه مخې ته راغلي دي لاریونونه شوي احتجاجونه شوي مردان سیمه کې صوابې بیا پېښور کې د دې چې کوم دی په ضد باندې یو اف آی آر هم درج شوی دی که تاسو کتونکو ته ووایئ چې څه د دې وروستو شوي دي او په کم لیول باندې شوي دي جی بالکل اول خو تاسو د اف آی آر خبره وکړه په هغې خبره وکړو چې نن د دې واقعې چې کوم دی اف آی آر تقریبا په 3 ورځ نن درج شو د سی ټي ډي په تانه کې د شرکې د اس ایچ او په مدیریت کې د اف آی آر درج شوی دی او په دې کې چې کوم دفعات دي نو هغه د دهشتګردۍ دفعات او په دې کې د قتل اقدام قتل دغه دفعات شامل دي بل خوا که موږ وګورو نو د دهشتګردۍ واقعیات چې کله مو شي کله هم دا پیښې مخې ته راغلي دي نو خلک راوځي احتجاج کوي خو که موږ د ملک په تاریخ کې وګورو نو اول ځل پولیس د دې خلاف احتجاج کړی دی نن موږ وکتل چې هغه پولیس چې هغې د امن ضامن دي او د هغې ډیوټي دا ده چې هغه خلکو ته تحفظ ورکړي د خلکو مورال چې کوم دی هغه غورځېدو ته پرې نه دي نن هغه خلک چې دي هغې راغلي دي او د خپل تحفظ مطالبه کوي نن هغې سره هم زموږ خبرې وشوې او د هغې همدغه وینا ده لکه څنګه چې ارشد صاحب مخکې وویل تاسو کوېسچن وکړه چې پولیس سره هغه وسله نشته د دهشتګردۍ په مقابله کې کومه چې که موږ وګورو د نیټو د واپسۍ نه پس چې کومه وسله د عسکریت پسندو په لاس لګېدلې ده د هغې په مقابله کې د خیبر پښتونخوا پولیس سره که موږ وګورو نو هغه هتیار نشته لکه که موږ د دې نه مخکې وګورو چې څنګه ډي اس پي هیډ شو هغې خلاف چې کومه جدید اسلحه استعمال شوه نو هغه مقابله کې دې سره دا هتیار نشته د دې مطالبه هم نن دا وه چې پولیس ته به اختیار شي د پولیس نه دی چې کوم سیاسي عمل دخل دی د هغې خاتمه وشي پولیس که موږ وګورو نو پولیس د دې د مقابلې دیم نه ځکه چې پولیس د زموږ چې لوکل سطح باندې زموږ کوم کرایم کېږي نو د هغې د مقابلې قابلیت خو په دې کې شته خو موږ ونه کتل چې یو حکومت هم دې ته ترجیح ورکړه هغسې تربیت یې ورته ورکړه د هغې د مقابلې هتیار یې ورکړه حالانکې زموږ د خیبر پښتونخوا پولیس چې کوم دی دا ډېر آسان هدف دی دا ډېر آسان هدف دی مونږ د افغانستان په بونډرۍ باندې دا ښار دی او ډېر په اسانۍ سره دی هدف کېږي ځکه چې دی په لارو کوڅو کې موجود دی دی په اسانۍ سره ټارګېټ کېدی شي خو لکه دې ته هغه تربیت ورنکړی شو هغه هتیار دې ته ورنکړی شو د دې د وجې نه چې کوم دی نو دا پیښې چې دي دا روانې دي او د ټولو نه زیات که موږ وګورو نقصان پکې پولیس وجد دی څه ګڼې لیبس په کوم ځای کې وینې چې یو ضامن دی هغه خپل ضمانت غواړي د
سکیورټي نو کم ځای کې خامیان ولې توجه نه ورکول کیږي یا چې کوم واکداران دي هغوی توجه کم اړخ ته ده تاسو څه ګڼئ؟ ګوره که مونږ دا واقع وګورو نو دې نه ډېر سوالونه پیدا شوي دي چې د پولیس لاین په منځ کې چې کله ته پولیس لاین ته ځئ نو تاسو به کتلي چې په 3-4 ځایونو کې ستاسو سکینینګ کیږي تاسو درئ که ستاسو خو لیفټس که مونږ دغې ته وګورو نو دا څنګه چې نن دی مطالبه کړې ده چې پولیس تاسو با اختیاره کې مطلب د دې خبرې دا دی چې تاسو پولیس له هغه اختیار ورکړئ چې د عام ولس سره چې کوم زمونږ VVIPs دي چې هغې راځي چې د هغې د ګاډو هم سکینینګ کیږي که مونږ وګورو نو کلم چې تاسو پولیس لاین ته ځئ نو که د هغه چا افسر سره تعلق دی یا د افسر رشته دار دی نو مونږ نه دي کتلی چې هغه چا پولیس والا ودرولی دی او د هغې همغسې سکینینګ کړی دی چې دی ځي دننه او د ګاډي کې دی ځان سره سوړي یا د سره چې ناست کم خلک دي دا څوک دي نو په دې باندې به لږ غور پکار وي چې پولیس با اختیاره شي پولیس سره دا هم اختیار وي چې د هغې په چا هم شک راځي د هغه سکینینګ وکړي د هغه تپوس وکړي د هغه ګاډي وګوري هغه سره وګوري چې هغه سره دي څوک او دننه څوک ننوځي او د کوم مقصد دپاره ننوځي یقینا دا هم پکار دي بل دې سره سره که وګورو یو طرف ته که ټکنالوژۍ خبره کیږي جدید وسلې خبره کیږي څه ګڼئ دا څومره تربیت د دوی شوی دی چې آیا د داسې پیښه هغې مخنیوی وکړي یا دې ته څومره چمتو دي تیار دي؟ ګوره که مونږ د ټولو نه اول خو د پولیس د حوصلې ذکر وکړو نو په دې کې هیڅ شک نشته چې پولیس د دې حالاتو ډېر په دلیرۍ سره او ډېر په نرۍ سره مقابله کړې ده مونږ په دې پېښور کې کتلي دي چې په یو چیک پوسټ باندې په یو ځای 3-4 پولیس والا شهیدان شوي دي او بیا د هغې نه 10 منټه پس مونږ کتلي چې نور په هغه ځای ډیوټۍ ته ولاړ دي د حوصلې کمی نشته خو کمی دلته د تربیت دی او کمی دلته د اسلحې دی د دې نه مخکې چې کوم آی جي صاحب او دراني صاحب هغه چې کله راغی نو هغه په 2 شیانو باندې ډېر فوکس و هغه به بالکل صفا دا خبره کوله چې دا پولیس د دهشتګردۍ د جنگ د مقابلې نه دی دې ته هغسې تربیت پکار دی لکه که مونږ خبره وکړو نو مونږ سره اول به د BDS خبره وکړو چې دلته مونږ سره داسې ځوانان دي چې هغې په زرګو بمونه ناکاره کړي دي خو اول که مونږ د دې وګورو نو اول به دي په خپل یو پلاس یا په یو پیچکس یا په یو چاکو سره بمونه ناکاره کول او داسې ټیم هم ورسره نو یو ټیم او هغه به ټولې صوبې ته په ډی ای خان کې به اطلاع شوه نو دوی به 3-4 غنټو کې بیا هلته رسېدل او هلته به بم ډیفیوز کو زموږ خو حالات دا دي په موږ دا جنګ چې کله نه راغې نو دوی بالکل دې ته تیار نو د دغې وجې نه زموږ نقصان ډېر زیات شو بیا د دې نه پس چې کوم دی دوی مطالبات وکړل د اصلې دپاره دغه دپاره خو هغه اصلې سکینډلز هم ستاسو مخې ته راغلي دي چې هغه اصله څنګه دي دپاره راغلي وو د دې دپاره هیلمټس او جیکټس چې کوم وو هغه د کوم نوعیت دي ته راغلي وو نو دا پکار دا ده چې حکومت دې ته ترجیح ورکړي دا زمونږ که دلته وګورو نو فرنټ لاین باندې زمونږ پولیس دي دا پولیس چې مونږ په خپل اول نه محفوظ کړي نو دی مونږ ته تحفظ نشي راکولی که د کوم برید چې شوی دی 3 ورځې وړاندې د پولیس لاین په جومات کې د دې چې کوم نوعیت دی په هغې باندې هم ډېر زیات شکوک و شبهات رالوړېږي اوچتېږي خلک پوښتنې کوي تاسو څه نظر لرئ په دې باندې څه قسمه معلومات لرئ؟ ګوره که مونږ وګورو نو دا صوبه او بیا په دې صوبه کې خصوصا پیښور چې کوم سر ښار دی د دې صوبې دا د ټولو نه زیات متاثره شوی دی د دهشتګردۍ نه دلته مونږ کتلی دي چې دلته هر قوم متاثره شوی دی او مونږ کتلی چې تقریبا داسې علاقه بني چې د هغې نه به د دهشتګردۍ په دې جنګ کې د هغې نه به لاش نه وي اوچت شوی نو تقریبا هر څوک او هر مذهب دلته ټارګټ شوی دی هر سړی دلته ټارګټ دی که هغه تاجر دی که د هغه تعلق د هر یو مذهب سره دی هغه ټول ټارګټ شوي دي مونږ دلته خودکش بریدونه ځانمرګي بریدونه کتلي دي او ډېر زیات هم کتلي دي په هغې کې اکثر جوماتونو کې چې کم شوي دي یا په مدرسو کې کم شوي دي نو په هغې کې مختلف بارود استعمالیږي لکه مونږ کتلی دي چې دلته په کوهاټي چرچ کې کم بلاست شوی نو په هغې باندې چې کله بیا دې تحقیقات وکړل نو دوی ومنل چې یاره دا بارود پاکستان کې او بیا په پیښور کې پیله ځل استعمال شوي دي دومره خطرناک بارود خو دا دماکه د هغې نه بالکل مختلفه ښکاري ځکه چې دې دماکې سره چې کوم د جومات هغه چت دی دیوال دی هغه راغورځېدلی دی او هغې سره بیا ډېر زیات نقصان شوی دی په دغه دماکو کې که مونږ کتلي دي نو چې کوم نږدې خلک وي هغه متاثره شي د دې دماکې اثرات دا و چې د دې د وجې نه ټول چې کوم هلته په جمع کې ولاړو هغه ټول متاثره شوي دي چت راغورځېدلی دی په دې دغه کې چې مونږ کوم هسپتال ترجمان دی هغه سره هم خبرې وکړې نو عموما که مونږ وګورو په خودکش جیکټ کې چې کوم دی هغې کې بال بیرنګز استعمال کیږي هغې کې
د چرو استعمال کیږي هغې کې داسې مونږ کتلي چې پای کې دا میخونه استعمال شوي دي خو دې کې هغه زخمیان ډېر زیات نه ښکاري ځکه چې دا د دې زخمونه پټ شو په دغه چت باندې د چت د غورځېدو د وجې نه دوه نقصانات وشو یو خو هغه شواهد چې کوم دي هغه ډېر حده پورې خراب شو ځکه چې په هغې باندې هغه بلډینګ را پرېوته په هغې ملبه را پرېوته بل زخمیان چې کوم دي نو د هسپتال د ترجمان هم دا وینا ده چې دا زخمیان چې کوم دي نو د هغې نه بالکل مختلف دي ځکه چې د دې هډوکي مات شوي دي په دې باندې بلډینګ را غورځېدلی د دغې وجې نه نقصان د دې دماکې ډېر زیات شوی دی او دا دماکه د هغې په نسبت بالکل مختلف ښکاري کتونکو ته به وایي چې زیاتره کم عام ولس دی هغه هم د دې د تحقیقات یا پلټنو غوښتنه کوي دې سره سره ارشد محمد تاسو نه تپوس لرم چې کم د افغانستان د اسلامي امارات مشران دي هغوی هم دا ویلي چې کم تورونه د دې خوا نه لګول کېږي چې مطلب راځي ترهګرۍ پیښې کېږي واپس هلته ځي نو هغوی ویلي چې دلته پاکستان یا پېښور چې کوم برید دی هلته د پلټنې وشي څه ګڼې په داسې قسمه پیښو کې بیا هم دا الزامونه لګېږي چې دلته کم واردات دي هغه وشي واپس هلته ځي په دې کم نظر تاسو لرئ یا داسې تورونه ولې ضرورت پېښ شوی چې لګول کېږي ګوره شاهین شاه افریدي صاحب که تاسو وګورئ د کله نه چې په پاکستان کې ترهګري روانه ده بدامنۍ پیښې کېږي هم د هغه وخت نه پاکستان دا الزام لګوي که په افغانستان کې د اشرف غني حکومت وي که د حامد کرزي حکومت وي او که اوس د افغان طالبانو حکومت دی چې دا بریدونه چې کوم دي دې کې زیاتره په افغانستان کې پلان کېږي یو دویم دا چې د پاکستان حکومت یا دلته چارواکي چې کوم دي هغوی دا دعوه لري چې د تحریک طالبان پاکستان چې کوم غړي دي هغوی په افغانستان کې پناه اخیستې ده څه موده وړاندې د پاکستان د داخله چارو وزیر چې کوم دی رانا ثناء الله د هغوی د خولې دا خبره وه چې په افغانستان کې د نږدې 15 وسلوال او د هغوی د خاندان غړي هغه په افغانستان کې دي نو د پاکستان نه وخت په وخت باندې دا تورونه لګي کله هم چې دلته برید وشي که په افغانستان کې د هر چا حکومتي هر څوک په واک کې نو او دوی دا تورونه لګي چې دا برید افغانستان کې پلان شوی دی او دا د هغه ځای نه دلته شوی دی خو زه به تاسو ته دا خبره یاده کړم چې د پاکستان او افغانستان چې کومه پوله ده په هغې باندې ازغن تار لګېدلی دی په هغه ازغن تار باندې ډېر زیات خرچ راغلی دی نو که وکتل شي خو په کار دا وه چې د هغې وروستو چې کوم دی دغه بریدونه د کمې راغلی وی نو هغې ازغن تاره مو لګېده خو د هغې باوجود چې کوم دی هغې کمې رانغی د هغې بیا ډېر وجوهات دي دغه پوله ډېره اوږده ده ځای په ځای باندې ځایي خلک دي هغوی دغه پوله باندې چې کوم ازغن تار دی هغه مات کړی دی نو دا یو الزاماتو دا سلسله چې کومه دا روانه ده مخکې به د افغانستان نه الزامات لګېدل چې په پاکستان کې افغان طالبان چې کوم دي هغه پټ ځایونه لري خو هلته د افغان طالبانو حکومت دی د پاکستان دلته څېړونکي دا ګڼل چې د افغانستان طالبانو هلته په واک کې د راتلو سره به د پاکستان دا مسله هواره شي خو داسې ونه شوه هغه مسله چې کوم ده نور هم زیاته شوه د هغې دا وجوهات دي چې افغان طالبان چې کوم دي یو خو هغوی ته خپلې ډېرې زیاتې مسلې دي د معیشت مسله ده ورته په نړۍ باندې د ځان د منلو مسله ده ورته هلته چې کوم د داعش په شکل کې هغوی ته یو نوی تریټ راوچتېږي دغه مسله ده ورته بله له ټولو نه مهمه خبره چې کومه ده هغه دا ده چې عمده د تحریک طالبان پاکستان غړي چې دوی ورسره د نیټو خلاف او د امریکایي ځواکونو خلاف چې کوم دی هغه یو ځای جنګېدلي وو نو اوس افغان طالبان دومره په سختۍ سره نشي کولی زما په خیال چې هغوی دومره سخت اقدام والي چې هغوی د خپلو سیمو نه راوباسي یا جیلونو ته واچوي یا بل څه حل لاره راوباسي ښکاري داسې چې دا مسله به د دواړو هیوادونو ترمنځ وي دا به د دواړو هیوادونو په تعلقاتو باندې اثر ومچوي او تر څو پورې چې د دې ډیپلوماټیک حل نه راوتی د مذاکراتو د لارې حل نه راوتی په خیبر پښتونخوا کې به د بدامنۍ پیښې چې کوم دی دا همدغسې کېږي د یو خبرې وضاحت زه بل هم کوم چې د تحریک طالبان پاکستان چې کوم دلته خلک دي هغوی بیا دا وایي چې دا حملې موږ په افغانستان کې نه کوو دا موږ هم د پاکستان د خاورې نه پلان کوو خو د پاکستاني حکومت چارواکي چې کوم دي هغوی دا دعوې کوي وخت په وخت چې د قبایلي ضلعې چې کوم دي یا د خیبر پښتونخوا چې کوم نورې سیمې دي هغې نه موږ د وسلوالو چې کوم دی په مکمله توګه خاتمه کړې ده نو ډېر پیچیده صورت حال دی
او دا کوم حالات چې اوس بیا شروع شوي دي خاص کر چې کله د ډزبندي ختمه شوې ده نو دې ښکاري چې دا د بدامنۍ پیښې به راتلونکي کې هم زیاتې شي. صحیح. خالد الرحمن تاسو ته راځو چې څنګه ارشد مومند صاحب ویل او د کم چې ترخاګر دی هغوی دا هم وخت په وخت بیانونه هم راځي او چې کم ترټ الرټ دی هغه راځي. څه ګڼې چې کم د سکیورټي ادارې د خاص کر پولیس څومره تیار دي د دې د مخنیوي لپاره تاسو څه ګڼې؟ ګوره د دې نه مخکې چې کوم د دهشتګردۍ لهر و نو د هغې نه پس چې کوم دی دلته پولیس چې کوم دی پولیس په سرچ اپریشن کو دلته د کورونو رجسټریشن عمل روانو او د پولیس په نظر کې هر هغه کس چې هغه به د ښار ته داخلېده یا به د دې ښار نه وته خو د بدقسمتۍ سره مونږ ګورو چې هغه د سرچ اپریشن چې کوم د کورونو تالاشۍ به کېدی هغه عمل هم چې دی هغه ډېره کمزوري په هغې کې ښکاري. په کار خو پولیس له دا ده چې څنګه ما مخکې وویل چې یو خو دې سره د جدید اسلحې کمې دی خو د هغې باوجود کم از کم دومره دی کولی شي چې په دې ښار ته څوک راننوځي او هغه د څه مقصد دپاره راځي او هغه بیا دلته څه کوي او کله ځي. کورونه د رجسټریشن چې کوم عمل دی په هغې باندې فوکس پکار دی پولیس لا چې هغه وکړي او د هغې په نظر کې وي چې کوم خلک په دې ښار کې داخل دي. نور باقي د دهشتګردۍ څنګه چې ما مخکې خبر وکړه پولیس د دې مخکې مقابله کړې ده او اوس هم ښه د لیرې سره د خیبر پښتونخوا پولیس چې کوم دي هغې روان دي مقابله کوي خو لږ نظر به ساتل وي په خلکو. ډېره زیاته مننه خالد الرحمن صاحب، ارشد مومند صاحب، تاسو هم د نظر شریکولو ډېره مننه. کتونکو د پیښور پولیس لاین په جومات کې چې کوم 3 ورځې وړاندې پیښه شوې ده د دې په اړه تاسو د میلمنو نظر واورېدو. د وحدت په شیشه باندې تاسو نور هم داسې تازه خپرونې او چې کوم کرنټ افیر دي د دې په اړه معلومات اخیستی شي. وحدت سره اوسئ.